وختي زما خزي ما توي وای تو په زرو کې یو یې ما وی خا او یاره را باندې می کلپه په والو والو مولا بی خوستو ما وی شابا دا نو سوننان و نور سوکتی اوایا ایوما یاره بیگانا وخت کور ته لاړه ما ور می وړه بو خو خزی را ته ور کولاو نه کو بیا می صاحب د شپه په روډ باندې تیر کړه چې سار په ووش کړه لمه نو یاد می شو ما خو لا واده نه دی کړه چابی می وجیب کیوا کتا سوی منی او کنو خدا خبره صحیح ده چې کله چتی جنکای سری جامې واغوندی نو بیا دومره خپل ښکاری لکه سلندر ایرو پسل لپای دی ماما پورا پسل لپای دی درې کلو دا دراو دا غټ ټماټر ته وګورو دې دا ټماټر وګوره دا وګوره مړه دا ټماټر وګوره مې دا غره کړو ماما ٹینڈے پسو دی بلس روپے کیلو